السلام علیکم دوستانو، امید کوم چې ښه او روغ جوړ وئ. د نوې ویډیو کې به موږ د فیتن په باره کې خبرې چې دی نو هغه به د ویلو کوشش کوو او تاسو ته به د زده کړې او د ورکولو کوشش هم کوو. نو اول به دا موږ وپېژنو چې موږ سره فیتن بیسیکلي داسې شي. فیتن زموږ سره پروګرامینګ لینګویج دی او د دې په ذریعه باندې موږ مختلف قسم کارونه چې دی کولی شو. د دې په ذریعه باندې موږ ویب سایټ جوړولی شو، سافټویر ډیولپمنټ کولی شو، میتھمیټکس او دغه شان سیسټم سکرپټینګ، ویب سکرپټینګ به کولی شو. دغه شان ډېر څیزونه د موږ سره د ویب اپلیکیشن کریټ کولی شي. الاټ اف تھینګز چې موږ سره دا چې دی نو فیتان کې چې دی نو هغه کریټ کولی شي. نو دا داسې ده چې دا بګینر فرینډلی دی. بله خبره داسې ده چې د دې د سینټیکس چې کوم دی هغه داسې د انګلیش سره د کمپیریزن چې دی نو هغه کېږي که نه. نو په دې کې ایز کمپیر ټو د نورو لینګویج په مقابله کې دا چې دی نو ایزیلی سړي ته انډرسټینډ کېږي. بګینر دپاره ډېر فرینډلی دی، دا په اسانه باندې د دې دغه چې دی نو هغه کولی شي. د ټول ناول خو دا خو صرف انټروډکشن کلاس و چې زموږ سره فیتان چې دی بیسیکلي د دې دپاره استعمالېږي او پروګرامینګ لینګویج ته موږ په مختلف قسم کارونه کولی شو. ماشین لرنینګ پرې کولی شو، ډیټا ساینس، ډیټا انالیسیس او مختلف قسم څیزونه به موږ د واسټ کارونه به کولی شو. بله خبره چې اوپن سورس دی، مطلب اوپن سورس مطلب دا دی چې دا به مختلف قسم اپریټنګ سیسټم کې موږ استعمالولی شو. میک شو، لینکس شو زموږ سره په دې مختلف قسم وینډوز کې موږ چې دی نو اپریټنګ سیسټم کې چې دی نو موږ استعمالولی شو. صحیح ده. نو ټول ناول موږ نه پکاري فیتان ډاونلوډ کول. سو فیتان به څنګه ډاونلوډ کوو؟ فیتان دلته به لاړ شو، فیتان ډاونلوډ به ولیکو. صحیح شو. نو د خپل کمپیوټر په نوم خبره ده. خپل کمپیوټر چیک کړئ چې د هغې هغه کوم دغه چې د 64 بټ دی که 32 بټ دی. صحیح شو که نه؟ د هغې مطابق به تاسو ډاونلوډ کړئ. دا د هغې افیشیل ویب سایټ دی. صحیح شو. دلته چې تاسو کله راشئ دلته په دې باندې به کلیک وکړئ، دا به ډاونلوډ شي. دا ټایم اخلي. نو زه به تاسو ټایم نه ضایع کوم. نو زه به ډایرکټ کمانډ فارم ته لاړ شم. ما الریډي ډاونلوډ کړی دی. تاسو ډاونلوډ کړئ، بیا انسټال کړئ. نو سی ایم ډي ته به راشئ او داسې به کار وکړئ چې خپل سی ایم ډي به چالو کړئ. مطلب تاسو کمانډ کمفرم چې دی په دې کې به ولیکئ فیتان او بیا به داسې کار وکړئ ډیش ورژن، بیا به انټر کړئ. صحیح شو که نه؟ نو دا به تاسو ته د دې مختلف قسم کوم ورژن چې تاسو انسټال کړی هغه به تاسو ته وښیي. ما سره کرنټ کوم ورژن 3.9 دی، دا ماته وښو. دې سره یو فیتان سره څنګه چې نوټ سره د هغې پیکج منیجر راځي، دغه شان د فیتان سره هم د دې یو پیکج منیجر دی، هغه ورسره راځي. د هغې نوم دی فیف. د هغې ورژن به هم کوشش کوو چې هغه چې دی انسټال شوی دی ورسره که نه. صحیح شو. سو د هغې کوشش به هم ورسره کوو. د هغه هم دلته زموږ سره دلته راشي او لږ ټایم به اخلي. دغه دی، دغه هم راغلی. صحیح ده. او 3.9 د فیتان کوم ورژن چې دی دا زموږ سره راغلی، مطلب زموږ سره سکسسفولي فیتان چې دی نو زموږ په سیسټم کې انسټال شوی دی. صحیح شو. اوس به موږ راځو او زموږ دپاره به یو آی ډي پکاري، مطلب زموږ د کوډ د لیکلو لپاره به زموږ سره یو څیز پکاري. نو د هغې به دا فایدې چې موږ ته به سجیشن راکوي، مختلف قسم ایډیټر چې دي نو هغه موجوده دي. بهترین پکې ویجوال سټوډیو کوډ دی او دغه شان ایټم دی او سبلایم دی، ډېر شی دي. صحیح شو. ډریم ویور پکې څوک یوز کوي. سو زما طرف نه تاسو ته دا ده چې ویجوال سټوډیو کوډ د ټول نه بیسټ. نو دا زموږ سره داسې دی چې د دې په ذریعه باندې موږ کوډ ډېر ایزیلی کولی شو. صحیح شو. نو تاسو به په لپاسې سرچ بار کې ولیکئ چې ویجوال سټوډیو کوډ چې دی ډاونلوډ کړئ ما لپاره. نو دا هم زما سره اوپن سورس دی. صحیح شو. او کراس پلیټفارم دی، مطلب مختلف قسم پلیټفارم کې موږ یوز کولی شو. صحیح شو. تاسو وینډو دپاره یې شو، د وینډو دپاره به دا ډاونلوډ کړئ. دغه شان د دغه دپاره چې دی نو د میک دپاره او دغه دپاره لینکس دپاره دغه شان ایس دپاره تاسو کوم یو دغه چې اپریټنګ سیسټم تاسو یوز کوئ د هغې دپاره تاسو د دې مطابق دغه لیکلی شئ. صحیح شو. سو دا دغه دواړه وشو. سو زه به ټول نه مخکې راځم او د بیسک سینټنس تاسو پیله وښیم. نو بیسک سینټنس د دې داسې دی چې مونږ د آوټپوټ لیکلو د دوه ځانګړو طریقې، یو کمانډ فارم کې مطلب مونږ فیتان ولیکو، د هغې نه بعد د هغې مونږ کوم ورژن چې چیک کړی او د هغې بعد مونږ په کومه سی ایم ډي کې مونږ کار کوو نو هغه مونږ داسې کولی شو. او که نه مونږ وایو چې داسې کار کوو، مطلب ټول کار په مونږ ایډیټر کې کوو. مطلب زموږ سره کوم فیتان چې ایډیټر د ویجوال سټوډیو کوډ دا په شام کې هم د دې کار کېږي. سو مونږ په شام نه یوز کوو، مونږ ویجوال سټوډیو کوډ ډوټ کوو ځکه چې ډېر کارونه پای کې داسې دي چې اسانه باندې ټول کار کېږي. صحیح شو. سو اساني نه ډېره زیاته پای کې. سو مونږ به هغه استعمالوو. سو داسې به راشو او ویجوال سټوډیو کوډ به مونږ پیله چالو کړو، ویجوال سټوډیو کوډ. او د دې نه بعد به داسې کار وکړو چې
دا به موږ سره چالو شي. او بل خبر تاسو یو دا خبر کوم چې پایتان کې انډنټیشن میټر کوي. انډنټیشن موږ سره سپیس استوي. فور ایگزامپل زما سره یو دغه دی اف سټیټمنټ دی، یا مطلب زما سره یو پاست فار لوپ دی. نو هغه چې کله موږ دغه کمپرنټ او سټیټمنټ موږ لیکو، مطلب سکرین باندې موږ څه خو نو هغه به موږ سره دا غینه لاندې او دا غینه دی خبره کم از کم لږ ځای ورکول. مطلب که تاسو سپیس یوز کوئ نو سرور سپیس به یوز کوئ، او که سپیس نه یوز کوئ ټیب یوز کوئ نو یو ټیب به یوز کوئ. نو دا غي په ذریعہ باندې چې نو د انډنټیشن ایرر باندې راځي. دا انډنټیشن ایرر چې دی ترو کوي پایتان کې دا چې نو دا پکې دا غشته صحیح شو. نو دا تاسو لپاره کار دي چې تاسو په دې باندې ځان فوه کړئ. او پایتان کې موږ خپل فرانه پروګرام چې دی هغه لیکو. ټول مخکې خو موږ داسې کارو کو چې ما په دې براوزر کې کار کړی دی. سو زه به دا کلوز کوم، دلته به نیو فولډر جوړ کوم، هغه له به نوم ورکوم. فور ایگزامپل زه ورچم پایتان صحیح شو، پایتان نوم ورکوم او صحیح ما الریډي یو کریټ کړی دی. سو دې بل څه ورکوم پایتان ټیوټ بول ورکوم صحیح شو. دې بعد انټر کوم. دا وځه کولو کوم چې کولو کما دا به شکارو کوم چې اوپن وذ کوډ بشم را بدلته براشم او په اوپن وذ کوډ بو دا کولو کوم صحیح شنو. دا سره ویجوال سټوډیو کوډ کې چې دنه کولو شي کله ته یو سټوډیو کوډ نمبر اتلی شي ورته صحیح شو. او اساس په ډیپند کوي چې تاسو څنګه چې دینو دا کولو وای. بیا به دا شکارو کوم چې د ټول مخ کې چې دینو زه به د پایتان ایکستنشن زموږ سره چې کوم دی هغه بس انیبل کما پدې کې هغه سجیشن ماته راځي. زه به آسان باندې یو کار چې دی کولای شم پایتان صحیح شو. دا چې دی پایتان دغه مایکروسافټ په طرفه دی. سو دا به زه انسټال کوم. دا زموږ سره ایکستنشن دی ته دې په ذریعہ باندې داسې چې موږ د کوډ کې اساني سجیشن موږ لراکې. سو دا دې په ذریعہ باندې داسې کار موږ کولای شو. موږ دلته راشو او دلته یو فایل چې د کریټ کوو، مطلب اولنې فایل زموږ سره index.py شو صحیح شو. py مطلب پایتان شو، د پایتان فایل شو صحیح شو. او دلته موږ ولیکو فرند څنګه چې دغلته دی موږ سره په دلته فرند موږ ولیکو هیلو ورډ ولیکو. زموږ سره دا چې دی دا موږ سره سټرینګ دی، دا موږ په کریکټر کې لیکو صحیح شو. او د فرند مطلب دا چې موږ ته په سکرین باندې څه شی وخایا. نو زه به ورته وایم دا سنګل کوډ کوم لیکلی شي، ډبل کوډ کوم لیکلی شي. ته د بیا بعد کې ښیم چې سنګل کوډ به کله یوز کړي او ډبل کوډ بیا کله یوز کړي. سو زه به ټول مخکې هیلو ورلد فرام پایتان کنټرول اس به کوم صحیح شو. نو سره دوه طریقې دي. لومړنۍ طریقه خو دا ده زه به دغه چې دی لږ زوم کوم صحیح دی. موږ سره لومړنۍ طریقه دا ده چې موږ په دې رن بټن باندې کلیک کوو، رن کوډ وکړو صحیح شو. زموږ سره کوډ چې دی هغه به ایکزیکیوټ شي په ټرمینل کې، او زموږ ته به زموږ کوم ریزلټ چې دی هغه به موږ دلته شو کړي صحیح دی. زموږ سره دا راغی. بس ان کیس که تاسو سره دا کار نه کوي تاسو به داسې کار وکړئ چې دلته به راشئ پایتان بولی کوئ پایتان او انډیکس که ټول لیکئ index.py صحیح شو. او به انټر کوئ نو تاسو به دا ریزلټ چې راشي. فور ایگزامپل اسانتیا لپاره انډیکس ولیکئ او هغې نه بعد ټیب ووایئ، دا به اټو کمپلیټ شي صحیح شو. اټو به کمپلیټ شي، به انټر ووایئ ستاسو کار چې دی هغه به تاسو د دې کوم ریزلټ چې دی هغه به تاسو شو شي صحیح شو که نه. دا پایتان سټرینګ کې موږ ډسکو چې موږ سنګل دا کوډس کله یوز کوو او ډبل کوډس کله یوز کوو. ټول مخکې زموږ سره کمنټس راځي. کمنټ زموږ سره هغه کوډ چې هغه موږ د خپل انډرسټینډینګ دپاره لیکو، خو هغه موږ سره زموږ کوم ایډیټر چې دی هغه ایکزیکیوټ کوي. زموږ سره کمپایلر چې کوم دی کوم چې زموږ د کوډ ایکزیکیوټ کوي هغه زموږ سره هغه ایکزیکیوشن نه کوي. فور ایگزامپل دلته ولیکم هیش ولیکم او دلته به زه ولیکم this is single line comment. اچھا سو دا موږ سره شو سنگل لاین کمنټ شو، مطلب د یو لاین کمنټ موږ سره شو. اوس دغه شان زه مختلف لاین کمنټ لیکلی شم. دلته موږ سره سنگل لاین کمنټ شو. زه یو ملټي لاین کمنټ هم لیکلی شم، ډېر لاین مطلب چې د یو نه وایي که نه، نو هغه زه په دې طریقې سره هم لیکلی شم. دا زموږ سره طریقه ده چې بهر یو سره د شی هیچ لیکي
بله طریقه دا ده چې ته 3 کوډز ولیکي او په کوډز کې دننه کم ټیکسټ چې تا لیکلی دی پای کې دننه دا بند کړي. بس په اګزامپل زه دلته یو دغه ولیکم چې 3 کوډز دا شو، صحیح شو، بیا 3 کوډز پسې نور کړم، سپیس ورکړه، 3 کوډز پسې دا کړه. په دې کې زه څه شی ولیکم چې دیس از لاندې پسې بیا راشم ملټي، بیا ورته ولیکم چې لاین، بیا پسې بیا انټر کړم او بیا پسې بیا کوم چې کمنټس، صحیح شو، کنټرول ایس کړم او دا زه رن کړم. نو زموږ سره زموږ کمنټ کمپایلر چې دی هغه به دا کار نه کوي چې لکه زموږ سره به دا کوډ مو سره ایگزیکیوټ کړي، دا به اګنور کړي، دا زموږ د انډرسټینډ لپاره د دې خاص اهمیت نشته زموږ په کوډ کې، صرف د ریډینګ لپاره پکار دی موږ لپاره. مثال به طور زموږ کوډ چې دی څو وخت بعد موږ ګورو او پای کې موږ دا ته موږ دا پته لیکو چې زموږ دا کوډ چې دی دا ما څنګه لیکلی او زموږ د هغې بیسک سټرکچر ریډ شوی د هغې دپاره یوز کېږي. راوه شو پایتان ویریبل دپاره. ویریبل زموږ سره کانټینر لکه څنګه چې زموږ سره جیب وي، په جیب کې موږ سامان ږدو، دغه شان زموږ سره ویریبل زموږ سره یو کانټینر دی، یو ډرام دی، پای کې زموږ مختلف قسم څیزونه ایښودی شو. په دې کې موږ نمبر ایښودی شو، زموږ سره لکه مطلب x = 5 شو، کرکټر پکې ایښودی شو یا سټرنګ چې ورته وایي دا پکې ایښودی شو، جان زموږ سره وایي د زموږ د فرینډ سټیټمنټ په ذریعه باندې موږ آوټپوټ کې دا موږ چې دی دغه کولی شو، صحیح شو. او بل طریقه د کمنټ کولو چې دی نو هغه به سلیکټ کړي، د هغې نه بعد به کنټرول ونیسي او فارورډ سلیش به ورسره ونیسي، دا زموږ سره چې دی دا به کمنټ شي، صحیح شو. اوس زموږ سره x یو ویریبل دی او د دې کې دننه ویلیو زموږ سره څه پرته د 5 پروت دی. اوس زه وایم چې دا 5 ماته ښکاره شي، زه به لاس دننه کړم او مطلب پرنټ په ذریعه باندې ما لاس دننه کړو او ما ورته چې دا 5 ماته ښکاره کړه، سو دا 5 به ماته ښکاره شي، صحیح شو. رن کوډ دلته به ماته 5 راشي، صحیح شو. دغه شان که د x په ځای دلته زه سټرینګ ورکړم پر اګزامپل چې دا د ما سره سټرینګ راشي او دلته به زه ولیکم خپل نوم یا لیکم چې سلیمان. زما د ماوس کې لږه مسله ده، سو د دې د لاسه معذرت، سلیمان خان، صحیح شو، خان. کنټرول اس به کړم او د هغې نه بعد چې دی نو دا به سیمپلی رن کړم، صحیح شو. نو زما سره د ایکس کم دغه چې دی نو هغه به سلیمان خان راشي، صحیح شو. نو اوس په زموږ دا زما دا نوم چې کوم دی سلیمان، دا په د ایکس کې پروت دی، مطلب د ایکس کې زه چې راخلم زه به د ایکس نه راخلم، زه به ډایرکټ سلیمان نه اکسس کوم. مطلب کله چې ته شی په جیب کې ږدي نو ته به ډایرکټ د جیب نه خو نه راخلې، خو اول به جیب ته اکسس کوې، جیب نه به راخلي، د هغې نه بعد به راکوې که نه، دغه شان چې دلته دی، صحیح شو که نه. نو دغه شان زموږ سره پایتان کاسټینګ دی. کاسټینګ به زما مخکې به موږ هم ګورو چې موږ یو ډیټا ټایپ بل ته څنګه اړوو، زموږ سره دلته موجود دی، دا موږ دلته وایو، صحیح شو. ویریبل نیمز موږ راشو، بیسیک زموږ سره کانسپټ دی. ویریبل نیم زموږ سره سټارټ کېږي، زموږ سره کوم لیګل چې دی هغه موږ سټارټ کوو، د په لوور کیس کې موږ سټارټولی شو، په اپر کیس کې موږ سټارټولی شو، صحیح شو که نه. او انډرسکور سره موږ سټارټ کولی هم شو، په منځ کې انډرسکور هم راوستی شو، صحیح شو که نه. په لاست کې موږ چې نمبر راوستی شو، صحیح شو که نه. خو په اوله کې نمبر نشو راوستی او په منځ کې دا ډاټ دا ډیش چې دی نشو راوستی، په منځ کې سپیس نشو راوستی، دا زموږ سره الاوډ نه دي. که دا موږ ان کیس که موږ دلته راولو چې دا دلته به زه ولیکم چې مای نیم که نه، تو مای نیم چې زه داسې ولیکم دا زما سره اکسیسیبل نه دی، سو لاندې به راشم او دلته به زه اکسس کوم او مای نیم، صحیح. کنټرول اس کړم، دا به ما لا ایرر راکوي، ما ته به چې دا کوم ویریبل چې جاري کړی دی ملګري دا صحیح طریقې سره نه دی، سنټیکس غلط دی، صحیح شو که نه. او دا صرف نیم کړم نو دا به زما سره اکسس شي، صحیح ده که نه، دا به زما سره اکسس شي. کنټرول اس او بیا به زه رن کړم، دا به زما سره رن شي. بله طریقه دا ده که تاسو ته په دې مخامخ په رن کې کولو باندې تکلیف سړي ته دغی، نو تاسو داسې کار کولی شئ ټرمینل ته راتلی شي او دلته نیو سپلټ ټرمینل زموږ سره دغه کولی شي، دا ټرمینل دغه دی او بل زموږ سره دلته رن دی، صحیح شو. نو کنټرول F5 چې تاسو وایي که نه نو تاسو سره به دا کار چې دی که نه دا به اکزیکیوټ شو. ان کیس که زه دا نه وایم د کمانډ په ذریعه باندې دا خپل دا کوډ اکزیکیوټ کوم نو کمانډ یا کنټرول الټ او F5، صحیح شو. نو د دې په ذریعه باندې هم کېږي، صحیح ده که نه. نو دا ستاسو دغه پورې خبره ده، لیپټاپ پورې که هغه کې فنکشن کی نو فنکشن کی سره چې ونیسئ ورسره نو بیا هم د هغې سره اکزیکیوټ کېږي، صحیح ده که نه.